السلام علیکم، وقت مو پخیر. لکندار ژوندون ټلویزیون څخه د دې سات مهمه او وروستیو خبرونو ته پخیر راغلاست. د کندهار ولایت یو مشهور مبصل نعمت الله غمزوری ومړ. نعمت الله غمزوری د تیرو لسو کلونو راهیسې طنزیه شعرونه او سندرې ویلې. د ټولنیزو رسنیو یو شمیر کاروونکي او د نعمت الله غمزوری مینوال د هغه د مړینې له امله ډیر خواشینی ښودلې ده. نعمت الله غمزوری د تیرو دوو میاشتو راهیسې د پښتورګو له ناروغۍ څخه کړېدی. هغه د اقتصادي ستونزو له امله توان نه درلود چې خپله درملنه وکړي. ولایتي ادارې د سیلاب اوبو کې ایسار درې تنه ژغورلې دي. د په کندهار کې تیره ورځ د زیاتو بارانونو د ورېدو له امله د میوند ولسوالۍ په تورنیکه سیمه کې یو مازدا موټر چپه سوی و چې پکښې سپاره درې تنه د اوبو په منځ کې ګیر پاته سوي وه. د کندهار د والي ویان مولوي محمود اظام له کندهار ژوندون ټلویزیون سره په خبرو کې ویل چې د کندهار والي په امر یې سمدستي دغه سیمې ته یوه چورلکه لیږلې او درې سره بند پاته کسان یې ژغورلې وه. یاده دې وي چې تازه رسنیو په کندهار کې د یوې چورلکې د لویدو خبر ورکړی دی. د خبر له مخې دغه ام ډي ډوله الوتکه د ځینو تخنیکي ستونزو له امله لویدلې چې چاته پکښې زیان نه دی اوښتی او ګمان کېږي چې دا هم هماغه الوتکه ده چې تېر ورځ یې په میوند ولسوالۍ کې درې تنه په اوبو کې بند پاتې مسافر ژغورلې وه. کندهار کې بارانونو لارې بندې کړي دي. ښاروالۍ یې په اړه څه کړي دي؟ په روانه اونۍ کې په کندهار ښار کې د بارانونو د زیات ورېدو له امله د ښار په بېلابېلو برخو کې د اوبو لارې او سړکونه بند کړل چې د کندهار ښار اوسېدونکي د یو لړ ستونزو سره مخ کړل. د کندهار دغه اوسېدونکو له کندهار ژوندون سره د خبرو پر مهال وویل هر کال د ژمي په موسم کې د باران د ورېدو پر مهال له ستونزو سره مخ کېږي. د کندهار ښاروالۍ مسؤلین بیا د دغه ستونزې د هواری په موخه د اوږدمهاله پلان په اړه څه نه وایي، خو په خبره یې د باران ورېدو پر مهال یې د اوبو کانالونه پر وخت پاک کړي تر څو خلکو ته د زیان اړولو مخه یې نیولې وي. او وروستی خبر مو له پاکستانه دی. په دغه هیواد کې تیر کال د وړم کال په پرتله پر پوز په بریدونو کې 65 سلنه زیاتوالی راغلی دی. په پاکستان کې د جګړو او امنیت یوه څیړنیز مرکز په خپل یو تازه راپور کې ویلي دي چې په پاکستان کې پر پوز بریدونه ډیر سوي دي. راپور کې وایي چې دا بریدونه تر هغه وروسته څو برابره ډیر سول چې په کابل کې د طالبانو په مشرۍ نوی حکومت رامنځته سو. سرچینه کاږي چې په 2021 کال کې پر پاکستاني عسکرو 204 نوي بریدونه سوي چې په دې لړ کې 400 کسان وژل سوي دي. له دې ډلې نیمایي یې د پاکستاني پوځ ملیشیا دي. دا بریدونه په پاکستان کې تر ډیره د پاکستاني طالبانو غورځنګ کوي او په دغه هیواد کې د بشپړ اسلامي نظام غوښتونکی دي. له کندهار ژوندون څخه بلنډه وروستۍ خبرونه هم دومره وه. ښه وختونه.